دونو مرده نو تهذیبونه هم مرده تهذیبونه هم زنگو ده نو دغه افتخار او دغه ویاړ د بلخ باختر یا دغه د افغان خاورې ته تر لاسه ده چې انساني تهذیب شروع ل دغه ځای شوی ده اوس بیا ډیر وختونه ډیر انقلابونه ډیر حادثه داسې راشي چې ډیر څه د منځه یوسي د خلکو ده نو بیا په وروستو وختونو کې خلک څېړنې کوي تحقیقات کوي دا خبره زه اوږدوم نه ستاسو د سوال ته په لنډه راګرځم چې څومره څېړنې او تحقیقات شوي دي په دې باب لا نو دا هغې تر مخه موږ سره دا ځنه ډایناسټیز دي ځنه بادشاهتونه دي د هغوی یادګارونه دي د آرکیالوجست د آثار قدیمو ماهرانو هم او ځنه نور نو دا ډیریس د ګریټ چې ورته موږ وایو په انګریزي کې ورته ډیریس وایي او په فارسي مدري ژبه کې ورته دارا په نوم او موږ په پښتو کې چې کوم داریوش ورته وایو نو داریوش اول چې کوم دی د هغه په دور کې په دا یو بیستون غره باندې چې کومه کتبه موندلې شوې ده نو په هغې باندې څه لیکونه دي انسکرپشن دی په هغې باندې نو هغه لیک چې بیا پوهانو لوستی دی چې دا لیک څه شی دی نو هغه لیک باندې چې کوم ټوکي دوی ډیسایفر کړي دي راایستي دي نو هغه موږ ګڼو دا د کال 1522 د میلاد نه مخکې د وخت خبره ده کله چې ډیری اسو یاداراو یاداریو شو نو دغه د بیستون د غره یا د پاکستان دا کتبه چې کومه ده په دې باندې چې کومه لیکنه ده نو زمونږ د ژبپوهانو د عالمانو د نورو خلکو د هغوی دا باور دی چې دا کټ مټ پښتو ده نو اوس دا خو څه کلمات دي هغه وخت کې چې د ژوند کم رنګو یا قبیلوي یا ډله ایز کم صورت حال و د هغې یو احساس و د هغې اظهار به شوي د دې ارزښت څه دی اذان ته خبره ده نو په دغه حساب چې ګورو نو د ادبیاتو خو موږ ویلی شو چې د میلاد د مخه 1522 کلن کال چې کوم دی د میلاد نه وړاندې نو ادب شروع خو بیا د دغه ځای نه کیږي د افغاني ادب بیا بله یو خبره دا ده چې په دغه بلخ باختر کې تمدن سازیږي د آریاو یا د آریانو د دې قومونو او دا ټولنه راځي زیاتیږي نو دا پلان وای چې دا ټول آریا چې سره په شریکه اوسېدل په دغه خاوره باندې نو په دغه خاوره کې به دوی یوه ژبه ویله چې دوی به ته کله کله دا آریک ژبې نوم هم ورکوي بیا چې دا لویږي نو څه په یو ته بل طرف ته بل طرف ته ځي بل په بل طرف ته ځي دغلته پاتې کیږي خو د دوی ادبي رشتې او دا ټولو د ژبو دا خویاندې ژبې دي یا یوه مور ژبه ده دا نورې د هغې نه زېږېدلې ژبې دي نو لنډ جواب که زه درکوم ستاسو د سوال نو د ادبیاتو شروع خو د میلاد د مخه کیږي پای کې دوه درې زره کاله زوړ تاریخ زمونږ ادبیات لري او په دغه حساب د نور بل هیڅ چا داسې ژبه نشته چې هغه د دې په عمر کې داسې سیالي وکړی شي نو دا افتخار ویار دی چې موږ دومره قدامت لرو ډاکټر صاحب ډېره مننه ښه دی چې هغه تعداد د پوخ کېښود نو اوس به په دې پخه تعداد باندې پخې پخې خښتیم دو نو خبره به بیا داسې وکړو چې خیر دغه وخت چې زمونږ او ستاسو ادبي جوړښت افغاني ادبي جوړښت رامنځته شو دغه افغاني ادبي جوړښت بیا څنګه قدمونه ورو ورو رواخست او زمانه اهمه خبره دغه ده بیا د زمانه انقلابونه خو ماته ستوي حادثه داسې وي چې ډېر سلمیان زلاړ شي او موږ چې ورته په انګریزي کې ګیپ وایو یو داسې وختونه راشي په تاریخونو کې چې ډېر سیزونه فنا شي بیا د انساني ژوند د شروع ورځو هغه ته ګورو د کم چې د وجود د بل ځان د ساتنې په ځای کونه د اگزیسټنس مسلې راغله هغه که شرایط داسې وو د ژوند نو چې سړی په اسانه باندې ځای شوی وي نو دا یل غارونه او دا چپاونه نو دی ډیر داسې سیزونه لمینځه وخت تر وخت وړي راوړي دي خو بیا موږ ګورو چې نور د سرخرود د قطبه د پاغه باندې سیزونه به دغه شان زنوري قطبه مدوی په لاس راغلي خو موږ سره چې مخکې د دینه چې ادب تراشو
ادب خو بیخی یو فنی شی ده او یو فن ده په انسانی ټولنه کې تمدن کې دغه شان سره د نورو فنونو ادب ته چې ادب سموایو آرٹ چې ستوایو نو دا خو بیا دا ورستو د آرٹ په حیث شروع کیږي خو اول ژبه راشي نو دغه ژبه چې کومه ده د افغان ژبه چې کومه ده دا د دې اثرونه موږ په د دې بل خور ژبه چې دا سیسټر لینگویج هغه سنسکرت دی بلې اوستا ده نو دا پښتو ده نو په اوستا کې ژوندي کلمات داسې دي په سنسکرت کې ډېر ژوندي کلمات داسې دي چې کټ مټ د پښتو یا د افغاني کلمات دي نو دغه افغاني کلماتو نه دا اندازه خو کیږي چې څه لیک لوست وو بیا په سنسکرت کې خو د ډېر کتابونه لیکلي شوي دي کوم چې هند ته آریا لاړو د دې ځاینه د دې ورونو هغوی دغه د میلاد نه مخه کوم کتابونه د وید او ریګ وید نه سوا دا نور کتابونه لیکلي دي نو هغې کې خو ادب ورته وایي مذهبي ادبیات سه په سنسکرت کې په دغه سې شروع شوي ګنی زه به دا ووایم چې د حمزه شینواري دا خیال و چې سنسکرت ته کله کله موږ وګورو نو خالص ادبي پښتو ښکاري یا افغاني ورته په دغه حساب هغه ښکاري بل طرف ته اوستا ده نو اوستا کې هم ډېر داسې نو دا درې ژبې اوستا او د افغاني او دا سنسکرت د دې یو مرکز دی ډېر سیزونه سره په خپلو کې یو دي نو که هر څو بېلې بېلې ژبې دي خو موږ دا وایو چې د دې مرکز ریښه یو ده نو بیا به زه تاسو دا وایم چې دغه دور نه ډېر دورونه داسې راغلل چې د اسلام د مخه کم زمون ادب یا ادبی لیکنې وي نو هغه آثار لمینځه تللي دي دا دی ډیر زیات دلیل ورکې دی شي چې دا ولې شاید چې د اسلام د راتلو نه پس د اسلام د قبلولو نه پس د دوی د هغې زمانې خپل آثار ټول په خپله ضایع کړي چې څنګه کیږي چې دې خلکو سره څه ادبي پانګه وه او پای کې د کم احساس او مذهب او کلتور دا خو ادب ته نه خپنه راځي کنه نو چې نه خپنه ادب ته راځي نو صدا سه احساسونه به او چې یا به بوت سره تړلی یا به بل مظهر سره د فطری مظهر سره تړلی یا به کدوی زرتشتیان هم یو نو یا به هغه سره تړلی نو د اسلام د قبلولو نه پس کاری داسې چې کدا سه ادب موجود هم وو نو شاید دوی ځای کړی بیا مونږ ته لکه هر یرغل چې او زه باندې راځي دی طوفان یغه خو طوفان ځان سره ډېر سيزونه منګ شي کنه خدا سي ښکاری د افغانانو په اراده باندې خپل ادب په خپل ځای کول چې په هغه کې د دوی د یو بل تشخص اظهار شوی یعنی دوی په اسلامي تشخص باندې دومره ونرزیدل افغانان اسلام په داسې ډول قبول کړو چې د دوی ټول ژوند او عقیده او ارس چې هغه بیا د اسلام د تعلیماتو پرانا کیو نو د دین مخ کې چې کم د دوی کم سندره وي کم نظمونه او چې پای کې د فطرت د مظاهر او د مذهبي عقیدو یا د نور عقیدو اظهار شوی کم ادب داسې تخلیق شوی نو زه داسې نه خو شاید چې آغا ادب دوی بیا پخپله یا هر کړي او یا ورک کړي دي لو بل خبره دار چې د ادبی لیک دود رسم الخط راتله دا ځان ته بل یو خبره ده ځکه چې د عربي لیک دود نه رسم الخط نه وړاندې ارامي رسم الخط یا دیوناګری رسم الخط یا خروشتي رسم الخط دا په کارولې شو نو رسم الخط هم دوی بیا ځکه خپل کو چې د دوی سره د خپل اسلامي تشخص د اظهار مقصد نو بیا چې موږ ګورو پاغه کې هم نو د دنیا په مخ د نورو ادبونو سره چې تلو نو دا افتخار او دا ویاړ هم افغاني ادب ته ترلاسه دي چې د دوی وړاندې ادبی اثر راغلي دي د اسلام نه پسته هم په دغه دور کې د نور چانشتا خو بیا دا خبره چې څنګه تاسو چې الغارونه راځي ځکه چې موږ راځو د امیر کروڑ بابا دی.